بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، تاسو ته په انګلیش ټو پښتو لرننګ چینل کې په حیراله او ستړي مشو یم. ملګرو، په نننی کلاس کې مې ستاسو دپاره څه امپارټنټ ورډز راوړي دي. دا به زه تاسو ته په جملو کې استعمالوم. دا ډېر مهم الفاظ دي ځکه چې په دې کې ما ډېر تکړه خلک سیکو په دې کې خلک غلطیږي. نو زه کوشش کوم چې زه تاسو ته په داسې طریقه باندې دا څیزونه ایکسپلین کړم چې تاسو پکې بیا نه غلطیږئ او تاسو په یو صحیح طریقې سره په انګلیسي کې استعمالولی شئ. ملګرو، که چېرته تاسو زموږ په چینل باندې نوي یاستئ نو چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، ویډیو د خپل کور ماشومانو سره هم شریکه کړئ ځکه چې هغو به د دې نه ډېره فایده واخلي. ملګرو، زه بیمار هم یم خو بیا هم موږ کوشش کوو چې ستاسو دپاره روزانه کلاس راوړو ځکه چې کله تاسو روزانه کلاس ګورئ نو هغې سره به ستاسو چې د انګلیش کومه فلوینسي انګلیش چې کوم امپروو کېدلي هغه به ډېر په اسانه طریقې سره او ډېر په روانه طریقې سره به مطلب دا رواني. نو زه امید کوم چې تاسو به انګلیش د دې چینل نه په اسانه طریقې سره زده کوئ. راځئ چې خپل نننی کلاس شروع کړو. پیلنی ورډ چې کوم موږ سره دی هاو آفن، څو ځله، یعنې موږ په پښتو کې چې کوم وی که نه څو ځله، نو موږ به په انګلیسي کې څه وي هاو آفن. دا به تاسو اوس په سنټنس کې څنګه استعمالوئ، یعنې چې ته د یو کس نه تپوس وکړې که نه چې ته سعودي ته څو ځله تللی، یا مطلب یا ته سعودي ته څو ځله ځې. که ته د یو کس نه په پښتو کې دغه رنګې تپوس وکړې نو په انګلیش کې به ورته وایې هاو آفن یو وزټ سعودي، یعنې ته سعودي ته څو ځله ځې. ها، بل موږ سره اثر بل ورډ هاو پار، څومره لري، یعنې که موږ چېرته یو کس ته وایي چې دا ځای د دې ځای نه څومره لري نو بیا به ورته موږ په انګلیش کې څه وایي هاو پار. یعنې که ته د یو کس نه په پښتو کې دغه رنګې تپوس وکړې ستا کور څومره لري دی، که ته د یو کس نه پوښتنه وکړې چې هلکه ستا کور د دې ځای نه څومره لري دی نو په انګلیش کې به ورته څه وایې هاو پار is your home، یعنی ستا کور څومره لري دی. how old، څومره زوړ، یعنی موږ اکثر وایو لکه دا څیز څومره زوړ دی که نه، نو دا به موږ په انګلیش کې وایو how old. یعنی که ته د یو کس نه تپوس وکړي چې دا څومره زوړ دی، یو څیز ورته یاد کړي چې هلکه دا څیز څومره زوړ دی، نو تاسو به ورته په انګلیش کې څه وایي how old is this، یعنی دا څیز څومره زوړ دی. ملګرو، زه امید کوم چې په دې به تاسو پوهیږئ. بل ورډ موږ سره سره دی هاو مینی، څومره، یعنې په دې کې خو ما ډېر خلک سیکو چې په هاو مینی او هاو مچ کې بالکل غلطي کوي، خو دا زه تاسو ته اوس په داسې طریقې سره ایکسپلین کوم چې انشاءالله تاسو به راروان وخت کې په دې کې غلطي نه کوئ. یعنې هاو مینی څومره او هاو مچ د دې دواړو مطلب دی څومره څومره. په دې کې زه تاسو ته اوس وایم مطلب تا سره څومره قلمونه دي. که موږ چېرته د یو کس نه تپوس وکړي چې هلکه تا سره څومره قلمونه دي، څومره پینس درسره دي، نو په انګلیش کې به ورته وایي هاو مینی پینس ډو یو هیو. ها، دا به اوس موږ څنګه معلومو؟ مینی به موږ په هغه ځای کې استعمالو چې په کم ځای کې مطلب یو شیز موږ څه شمارلی شي. یعنې اوس هغه کس سره قلمونه ورسره دي، دغه قلمونه خو تاسو شمارلی شئ که نه، نو کله چې تاسو یو څیز شمارلی شئ د هغې دپاره به تاسو مینی لګوئ، او چې کله تاسو نشئ شمارلی د هغې دپاره به مچ لګوئ. یعنې که ته چېرته یو کس ته وایي چې تاسو څومره روپۍ دي نو ته به ورته څه وایې په انګلیش کې، هغې دپاره به ته مینی استعمالوي، یعنې ته خو هغه شمارلی شي. اوس موږ سره هاو مچ، هاو مچ هم دی، د دې میننګ هم په پښتو کې موږ وایي څومره. که ته د یو کس نه تپوس وکړي چې موږ ته د څومره اوبو ضرورت دی، یعنې که ته د یو کس نه تپوس وکړي چې هلکه موږ ته د څومره اوبو ضرورت دی، څومره اوبه به موږ استعمال کړو، څومره به وڅښو، نو په انګلیش کې به ورته وایي هاو مچ واټر ډو وی نیډ. مچ به موږ په هغه ځای کې استعمالو کله چې موږ یو څیز نشو شمارلی. اوس اوبه خو تاسو نشئ شمارلی که نه، نو دې دپاره به موږ مچ استعمالو. که تاسو اوس یو کس ته وایي چې هلکه موږ ته د څومره پټرول ضرورت دی، نو تاسو به ورته وایي هاو مچ پټرول ډو وی نیډ. یعنې که تاسو چېرته یو کس ته وایي چې موږ ته د څومره چینی ضرورت دی، چینی خو هم تاسو نشئ شمارلی که نه. هاو مچ شوګر ډو وی نیډ، یعنې که تاسو اوس هوا شوه، هوا چې کومه هوا بره لګي دا موږ سره ابسټرک ناون دی، یعنې دا موږ هوا چې کومه دی دا موږ سره ابسټرک ناون دی، دا موږ محسوسولی شو خو دا موږ لیدلی نه شو او دا نه موږ شمارلی شو.
یعنی چې کله تاسو یو څیز شمارلی شئ د هغې دپاره به تاسو مین استعمالوئ، چې کله یې نشئ شمارلی نو د هغې دپاره به تاسو مچ استعمالوئ. زه امید کوم چې په دې دواړو کې به تاسو ډفرنس وسکولی شئ. که بیا هم درته مسله نو په کمنټ سیکشن کې بالکل کمنټ کوئ، په اسانه طریقې سره به درته ایکسپلین کوم. هاو لانګ چې کومه ده د دې موږ سره په پښتو کې موږ یو دا مطلب اخیستی شو څومره. یعنی که موږ چېرته د یو کس نه تپوس وکړو چې هلکه ستا را رسېدو کې به څومره وخت لګي، یعنی څومره ټیم به لګي یا څومره لرې به ته یې، نو موږ به ورته په انګلیش کې څه وایي، دلته ما نه ایډیټینګ کې غلطي شوې ده. هاو لانګ ویل یو ټیک ټو ریچ، یعنی ستا را رسېدو کې به څومره وخت لګي. هاو لانګ مطلب هم دی څومره. یعنی که موږ چېرته یو کس نه پوښتنه وکړو، یو کس را روان وي ستاسو کلي ته او ته ترې تپوس وکړې چې هلکه ستا را رسېدو کې به څومره وخت لګي، نو ته به ورته وایې هاو لانګ ویل یو ټیک ټو ریچ. یعنی دلته معنی د هاو نه بعد به تاسو لانګ ولګوئ، معنی ایډیټینګ کې غلطي شوې ده، خو بیا هم شته دی، څه مسله نشته. که تاسو یو کس ته وایي چې ستا را رسېدو کې به څومره وخت لګي، نو په انګلیش کې به ورته وایئ هاو لانګ ویل یو ټیک ټو ریچ. بل چې کوم موږ سره څه دی، وټ ټایم، څه وخت. یعنی موږ وایي که نه وټ ټایم څه وخت، ها ته څه وخت کور ته ورسېدي. که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه وکړو چې هلکه ته پرون څه وخت کور ته ورسېدې، څه وخت و چې ته ورسېدې کور ته، نو موږ به ورته په انګلیش کې څه وایي وټ ټایم ډیډ یو ریچ هوم، یعنی ته څه وخت کور ته ورسېدې. بل موږ سره څه دی، وټ کایند، څه قسم. ها که موږ چېرته د یو کس نه پوښتنه وکړو ستا څه قسمه سندرې خوښې دي، موږ اکثر پښتو کې د یو بل نه تپوس کوو که نه، لکه ستا څه رقم سندرې خوښې دي، ستا څه قسمه سندرې خوښې دي، نو موږ ورته په انګلیش کې به څه وایو وټ کایند اف میوزیک ډو یو لایک. ستا څه رقم سندرې خوښې دي، ستا څه قسمه سندرې خوښې دي، دواړه موږ ویلی شو. اوس که موږ استعمال کو هاو مطلب دی په پښتو کې څنګه. تاسو ته ما دا پرون هم ایکسپلین کړي دي، خو نن مې راته په یو سیکوینس کې راوړي. ما تاسو ته وویل چې په دې کې خلک غلطیږي، خو زه نه غواړم چې تاسو هم پکې غلط شئ. زه غواړم چې تاسو په اسانه طریقې سره په دې باندې پوه کړم او چې بیا تاسو ته په دې کې څه قسمه مسله هم نه وي. هاو مطلب دی څنګه. زه ستا څنګه مرسته کولی شم. منګه اکثر پښتانه خو په یو بل باندې ډېر زړه سیزو او منګه ډېر رحم دلی په یو بل باندې. نو که موږ چېرته یو کس ته وایو، یو غریب کس موږ په لاره سیکو یا یو بابا سیکو چې هغه ته د مرستې ضرورت وي، او ته ورته وایې چې هلکه زه ستا څنګه مرسته کولی شم، یعنې زه تاله پیسې درکړمه، زه تاله د ګاډي کې دې ځان سره بوځم، یا زه موږ دې په پښتو کې تپوس وکړو چې هلکه زه ستا څنګه مرسته کولی شم، نو په انګلیش کې به ورته موږ څه وایو هاو کین آی هیلپ یو. یعنی موږ به ورته په انګلیش کې وایو هاو کین آی هیلپ یو، زه ستا څنګه مرسته کولی شم. ملګرو زه امید کوم چې دا څومره څه تاسو ته ما په دې کلاس کې وکړو، تاسو به په دې باندې په اسانه طریقې سره پوه شوي یاستئ. ملګرو دا ډېر زیات مهم کلاس و، دا ډېر زیات مهم کلاس په دې باندې چې دا ټیکنیکل کلاس و. په دې کې ما تاسو ته سټارټ کې هاو مچ هاو مینی دا څیزونه هم وکړو چې په دغه کې ډېر زیات خل ما لیدلی په دې کې غلطیږي. نو زه نه غواړم چې تاسو هم دا غلطۍ وکئ. که چېرته تاسو دا کلاس کتلی نو زه امید کوم چې تاسو به په دې کلاس په اسانه طریقې سره پوه شوي وئ. ملګرو نننی کلاس زموږ پای ته ورسېدو، انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي. تر هغه وخته پورې ما له اجازت راکئ. ما په خپلو دواګانو کې یاد ساتئ او د خپل ځان هم ډېر ډېر یاد ساتئ. چېرته چې هم اوسئ خوشحاله، آباد، بریالي، ژوندي او ګړندي اوسئ. د الله په امان.